أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم. السلام علیکم محترم ناظرین. زمونږ د جدید ټکنالوژي منفي اثرات یا د هغې د استعمال طریقه کار په دې زمونږ حصه اول شوې ده. حصه دوم چې دی د هغې د افادیت نه انکار ممکن نه دی، د هغې د اهمیت نه، د هغې د ضرورت نه او د هغې د فایدو نه. نو لحاظه زمونږ چې دی نننۍ ویډیو د سوشل میډیا د استعمال په هغې کې که موبایل دی، کمپیوټر دی، انټرنیټ دی، څومره چې جدید ټکنالوژي ده د علم د پاره هم استعمالیدی شي او د هغه د ذهني بګاړ لپاره هم استعمالیدی شي. نو موږ نن د هغې چې فواید کم دي په هغې باندې هم چې دی لږ نظر اچو او هغه مخې ته راولو چې را د دې نه پیدې موږ په څه طریقه باندې اخیستی شو او خپل طالب علم له د هغې نه خیر ورکولی شو. جدید ټکنالوژي چې دی چې څومره نقصانات دي نو دومره به ورسره پیدې هم ډېري. مثال به زه ووایم چې که مثال په طور باندې یو چاړه ده نو د هغې باندې موږ سیب هم کټ کولی شو، په هغې باندې د خپل ژوند ضرورت هم پوره کولی شو او که چېرې موږ وغواړو خپله ګوته پرې غوڅولی شو. بس د استعمال خبره ده. نو پکار دا دی چې موږ د هر څیز مثبت استعمال زده کړو او په هغې باندې ځان پوه کړو او هغې له چې دی رواج ورکړو او هغه عام کړو. جدید ټکنالوژي څنګه چې ما په وړومبي ویډیو کې ذکر کړو چې دې نه مراد زما انټرنیټ، هغه سکرینونه، که ایل ای ډي دي یا که مثال په طور باندې ویډیوز دي او که موبایل دی، دا ټول د هغې ته به زما اشاره. نو جدید ټکنالوژي چې د والدینو د اساتذو زیر نګراني استعمال شي نو ډېرې زیاتې فایدې پکې شته. ګوره د هغې کې چې دی کوم ایپس چې دي یا ویب سایټ دي د هغې سره د استعمال سره د ماشومانو ذهني سطحه، ذهني افق چې دی دا ډېر زیات وسیږي. د هغه د معلوماتو دغه چې دی کم سطحه چې ده هغه د عام ماشومانو په نسبت باندې ډېره زیات دی. لحاظه په دې وجه باندې چې دی د دې د افادیت نه انکار نه دی پکار. دغه شانتې چې دی هغه مسایل چې کوم هغه ته درپېښ شي په ایجوکیشن یا د هغه د سبجیکټ متعلق نو هغه چې دی هغه په نوو نوو طریقو باندې چې دی د جدید ټکنالوژۍ په ذریعه دا صلاحیت حاصلولی شي چې په هغې باندې حل کړي او په هغه چې دی په هغه کې چې دی دا صلاحیت پیدا کړي. موږ ورته کریټیکل تھینکینګ وایو. دا چې دی نو هغه کې پیدا کېدی شي دغه په استعمال په وجه د جدید ټکنالوژۍ په استعمال په وجه باندې. داشان د کمرې تدریس نه بار هغه تر تحلیقي کارونو دروازې کولاوي. هغه صرف د کمره کې د خپل استاد نه زده کړه نه کوي بلکې د هغه دپاره د زده کړې دنیا چې دی دا ډېره زیاته وسیغه شي چې کله هغه د انټرنیټ نه او د دغه جدید ذرایع نه چې دی نو هغه استفاده کوي او هغه د هغه ګایډنس، د هغه رهنمایي، هغه په دې پوه کول د استعمال دا به لازمي. دغه شانتې چې دی د هغه د عامو ماشومانو په نسبت باندې د معلوماتو سطحه چې دی دا ډېره سیوی، د هغه معلومات ډېر زیات سیوی. بل دا دی چې د هغه دپاره د علم ذرایع صرف سکول او کتاب نه وي، هغه جدید ذرایع چې دی نو د هغې نه هغه ته دنیا وسیغه شي او هغه د زده کړې میدان د هغه دپاره چې دی ډېر سیوا شي، خور شي او هغه ترې خپل علمي تنده چې دی هغه کوم دغه چې دی هغه بوجولی شي، هغه خپله تنده مړه کولی شي په هغې سره. دې سره د ماشومانو دپاره په هغې کې د آرټ چې کوم دغه دي ایپس دي د هغې په ذریعه هغوی چې دی نو تصویر سازي، په هغې کې د رنګونو یو وسیع دنیا چې نو هغه ته کلرز پکار دي، نه یې جامې څښا کوي، نه یې ګوتې څښا کوي او کله چې هغه دننه یو شیز، یو فوټو، یو ډایګرام، یو شکل هغه چې دی هغه تحلیق کوي او په هغې کې رنګونه اچي او هغه هغې ته ګوري نو هغه ته یو سرور او خوشحالي حاصلېږي. د هغې سره د هغه په خپل ځان باندې اعتبار او اعتماد جوړېږي او د هغه دا اعتماد چې دی نو د مخکې بوتلو د موجب جوړېږي. لحاظه د هغه تحلیقي قوتونه چې دی د دې جدید دغه سره چې دی ډېر سیوا کېدی شي. د ټولو نه اهم څیز نن سبا چې دی پکې ارټیفیشل انټیلیجنس چې دی دا یو اهم دغه راوتی دی، ایپس ورته ته ویلی شي. یو زبردست څیز دی، یو داسې څیز دی چې د علم سمندر دی. بس اوس ورته خور پکار دی چې هغه د هغې په ذریعه باندې ترې نه هیرې، جواهرات او قیمتي کاڼي د دې سمندر نه راوباسي. ارټیفیشل انټیلیجنس جدید دغه کې د مخکې نه راوتلی خو اوس که تازه زه ریسنټلی خبره وکړم نو واتساپ چې دی په خپل ایپس کې میټا چې کوم دی هغه یو ارټیفیشل انټیلیجنس رایستی دی چې بهترین استعمال دی. ستا د هرې خبرې جواب تا ته درکوي، ستا د هر سوال چې جدید دغه کې چې دی
تدریس سره وابسته یا د یو سټوډنټ لپاره چې دغه د سبجیکټ متعلق ته څه قسمه سوال کوي یا کولی شي هغه جواب تاسو چې دین ارتفیشل انټيليجنس درکې هغه استعمال زده کول پکار دي او خپل ماشومان هغه غاړي ته رايب کول غواړي چې بیٹا دا موبایل له یو خو د واتس اپ ام بي چې دین هغه ارزانم ده او اسانم ده بل ارتفیشل انټيليجنس چې دی تاسو داسې جواب درکې چې ټو د پوینټ سیز درکې هغه لکه داسې حساب کې چې شملې او شاربي او کوچ نه راوچت کتاب او وګدو بحثونو کې نه اخته کې لکه څنګه چې ګوګل کې یا د شانتي نور سایټونه باندې تزین تاسو بیا د خپل جواب ټوس نه ملاويږي دی میټا داسې زبردست کار کړی دی چې ټو د پوینټ سیز بتاته میلاو شي او دومره بهترین انداز کې به هغه ډیفاین کړي تشریح کړي وي چې ستا ټیک جواب بدل کې ستا د ذهني ته چې سواړي ته به عین وای چې دا ارتفیشل انټيليجنس چې دی دا زما په دې ذهن کې ناست او ما چې کوم سوال کاوه هو به من او ان هغه په پوه شو مالې جواب راکړو لہذا د جدید ټکنالوژي ضرورت په دې وخت کې ډیر سیوا شوی د گزارت نم بغیر دا غینه نه کیږي بل دا چې دا د جدید ټکنالوژي ته وسانتیا درکې ته په کوم موضوع سزدا کول غواړي ست تحقیق کوي ته ډیر زیات مواد چې دنه په اسانه جمع کولی شي هغه سره ته ماشومان طلبه یا خپل یو پریزنټیشن دی دا غي د لپاره هغه پکچرز او د سلایډز او هغه په هغه باندې تیار کی او هغه سلایډ چې د پروجیکټر یا پر پروجیکټر په ذریعہ نه دی وړو کې لپټاپ په ذریعہ باندې بهترین انداز کې پیش کیږي هغه د سره یو لوی معاون دی د خپل موضوع سره ډیر زیات انصاف دغه په ذریعہ باندې کیږي او چې کوم مخاطب دی هغه ته په خپل خبره باندې ډیر په خطرې باندې پوه کول شي نو لہذا د پریزنټیشن لپاره دغه چې د جدید ټکنالوژي د کمپیوټر د انټرنیټ چې دی دا ډیر زیات اهم دی دا شانتي په یو موضوع باندې تاسو عبور نه حاصل ته په سکول کې په طالب علم پوه نشي نو دا غي ویډیوز چې دی په دغه باندې چې دی په یوټیوب باندې سرچ کولی شي او هغه سیز ملاوي دي چې خد تفصیل سره کوم یعنی مطلب دا دی چې یوټیوب د استادانو یو عجیبه یو غټه دنیا ده چې تاسو پکې هر قسمه ټیچر هر قسمه موضوع حتی چې تک د کلاس ډیماند نه او کې چیرې د کم کلاس لپاره چې دی نو زه غواړم لکه میثز زه د 10 میثز غواړم زه چې دی نو د دغه غواړم د سیکنډري کلاسز غواړم زه د انټر غواړم زه چې دی چې تر کلاس نوم به منشن کې سبجیکټ به بیا په هغه کې تدام کولی شي چې ته هغه کې خپل یو باب چپټر سلیکټ کې بیا په هغه کې عنوان سلیکټ کې تاسو به ټیک ټاک په هغه باندې لیکچر میلاو شي نه کوم مثال ته ټیوشن نه کوي نو ستاره لپاره جدید ټکنالوژي دا بندوبست کړی دی چې ته پای کې ځانته پاره چې دی نو دا ویډیوز راړول شي او هغه چې دی د تاسو ما پیدا درکول شي دا شانته چې دی د ستاسو موضوع سره متعلق ویب سټس دی به کچا هغه خپل یو ویب سټ چې دی نو پاره سرچ کول شي خپل ځان چې دی پیدا دا غینه ته اغستې شي خو د دې سره نور خبرې دي هغه هم ضروری دي د احتیاطي تدابیر لکه سوشل میډیا استعمال نه پای کې بس احتیاطي تدابیر پکاري لکه هر خبر درست نشي کېدی په سوشل میډیا هر خبر کا د عقیده متعلق کا د مذهب متعلق کا د چا د ذات شخصیت متعلق نو په دې کې چې د خپل طلبه او خپل سټوډنټس ته چې د تربیت ورکول پکار دي چې هر سیس چې د هغه درست نه په سوشل میډیا باندې یا هغه لپاره به تحقیق کوي د تحقیق نه وروسته باغ یقین درسه او دا غین علاوه د شان د یو بازي خبر تشهیر کول خورول هغه شیر کول مخکې د تحقیق نه نو دا لکه درستانه نه اکثر هغه چې د ایډیټینګ شوی او دا غي په ذریعہ باندې چې شخصیت ته نقصان ورسېدي شي یا یو غلط خبر دغه کې دي شي دا شان بعض خلک حدیث ورکي نو حدیث کته پوره تحقیق نه کړي نو ته په دې ګناګار نه چې دغه تحقیق حدیث ته دغه کې شیر کې اسینا چې د خیر فضای باندې فساد جوړ کې او بل دا چې د دې سره دغه چې د استاد لم دا پکار دي چې هغه د ځان نه غني چې زه بس اخلاق ولیم او ما سره د دنیا علم ټول ما سره د ماشومان چې د هغه لدی طرف راهنمایي پکار ده چې قابلیت هم ډیری نو استاد سره دوه وخت نشته چې هغه د طالب علم هغه اغم نه وخت ورکی نو لہذا واړو له ذهن جوړول پکار دي چې ډیر د علوم د دنیا چې د ډیر وسیغه ده تاسو د هر ذریعہ نه د انټرنیټ په ذریعہ باندې په هر د ذریعہ باندې چې ته خپل علم تند چې د مړه کول شي او دا خبره ده چې پتا کې د تحقیق صلاحیت پیدا شي نو لہذا د خبرو زیات خیال پکار دی چې استادان چې د مثبت استعمال طریقې ماشومان ته وخی خو چې دا ارسو زیر نگرانی د والدینو زیر نگرانی او یا د مشرور زیر نگرانی یا د خپل استادانو زیر نگرانی ځکه چې ماشومان په دې وخت کې ذهنونه ډیر زیات واړي هغه د خو د بدتمیز نشي کولای نو اسنه چې هغه د غلط سایټس ته لړ شي یا هغه خپل ټیم بیا په هغه باندې بربادي نو چې د هغه نگرانی کیږي نو د سوشل میډیا د انټرنیټ د ټولو سيزونو استعمال چې دا چې د لپاره ډیر زیات
فایده ورکولی شي بشرطه دې چې هغې کې چیک اینډ بیلنس وي او د هغه مانیټرینګ کیږي او نگراني. بل اخر کې یو دوه خبرې نورې چې داسې قسمه زیات پکچر د خپل خوراکونو د خپل اسایشو د خپل خوشحالو ډیر نه خورول پکار، ماشومان ته د تربیت ورکول پکار دي چې چرته احساس محرومي نه پیدا کیږي په خلکو کې، چرته غریبي دا چرته غربت دی چې د الله نه د ګیلا نه پیدا کیږي، دا شانته ته نقصان نه دررسي، ستا خوشاله ستا سیل سپاټي دا ماشوم نور خلک نه نو د حسد یو کیسه شروع کیږي. نو لہذا د دې سیس نه اختراع یعنی مثبت استعمال اور کول پکار دي، خشه کول پکار دي، د چا عقاید سره ټسل نه پکار، په سوشل میډیا باندې دا شان بحثونه کې عیسی اغستل نه دي پکار، خپل طلبه په کول پکار دي ځکه چې داسې کې دي شي چې ته بلا وجه یو دښمنی والے یا چا دلزاري وکې نو دغه قسمه بحثونه نه د دین بزان او بچ ساتي او باقی چې صرف د خپل مقصد د پاره او د خپل غرض د پاره چې د خپل جدید ټکنالوژي استعمالوا خو لخته بچورلای تر دې حد پورې چې هغه د خپل پوزه پیونه لګي نو استعمال پکار دی خو مثبت پکار دی. نو بیا ان شاء الله چې د سوشل میډیا ور سره د جدید ټکنالوژي چې د طلباو د پاره ډیر زیاتې پیدا کېدي شي. امید لرم چې موږ به د خپل کشرانو تربیت کو چې جدید ټکنالوژي نه چې پیدا اوچته کی. ډیر مننه. السلام علیکم ورحمت الله.